بسم الله الرحمن الرحیم زیم ډاکټر خورم سلیم تاسو ته هر کله ویم یو ځل بیا په پروګرام صحت او زندگی کې څنګه چې موږ تیر پروګرام کې خبرې کړې وې د انسولین شوګر کې کردار او مکه شان نن موږ دی ویډیو کې خبرې جاری ساتو خو هغې نه مخکې تاسو ته دا فرمایش دی ریکویسټ دی که تاسو چمکنی ټی وی چینل سبسکرائب کړی نی نو مهرباني وکړئ دا چې دی نو د دې یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ او خپلو خپلوانو سره خامخا شیر کړئ چې هغې ته هم پته ولګي اوس به موږ جاری ساتو د انسولین کردار په شوګر کې او مکه خبرې به موږ نن دوباره جاری ساتو چونکی زموږ د پروګرام مقصد دا دی چې مریضان چې کم د شوګر دي هغه په خپل افرټ باندې یعنی د کم سے کم دوائی باندې یا بغیر دوائی تش او ورزش او د خوراک باره کې چې کم معلومات دي د هغې په ذریعه باندې خپل علاج وکړي بغیر د ډاکټر د هیلپ نه یعنی د بغیر د ډاکټر د مدد نه او بار بار دونه دې لپاره موږ بنیادی خبرې به ډسکس کوو چې تاسو ته پته وي د دې ډایرکټ د دې خبرو کېدای شي چې ډایرکټ تعلق د بیماری سره رانه شي خو چې څنګه موږ بار مخکې ځو او ورو نورې نورې خبرې کوو نورې ویډیوګانې جوړوو نو تاسو ته به اندازه ولګي چې د دې یو بل سره تعلق دی موږ دا ویلي یو چې کله د انسان په جسم کې چې کم انسولین دی هغه چې کله نه وي یا وي خو کار نشي کولی یا په کم مقدار کې وي نو هغې نه انسان ته شوګر لګي که د انسان جسم کې انسولین نه وي چې څنګه ماشومانو ته وي نو هغې نه چې کم شوګر لګي هغې ته ټایپ 1 ډایبټیز وي یا د ماشومانو شوګر ورته وي او چې کله انسان کې انسولین وي خو هغه کم وي یا وی خو صحیح خو کار نشي کولی هغې نه ټایپ 2 ډایبټیز لګي چې کم د مشرانو یعنی غټ عمر کې شوګر وي هغې ته ټایپ 2 ډایبټیز وي خدا مونږ به دا ویو چې د انسولین چې کم نارمل یعنی د انسان د جسم چې کم خپل انسولین دی هغه کار څه کوي مونږ دا ویلیو چې انسولین چې دی نو دا سیلز ته یعنی خلیو ته یا د انسان جسم کې چې کمې پټې دي هغې ته دا ګلوکوز دننه کوي یعنی دا خوږوالی یا چینی چې دي دا ورته دننه کوي چې انسان سیلز چې دي هغې نه طاقت جوړ کړي انرژي دې جوړ کړي تاکہ چې انسان چې کم نارمل اکټیویټیز دي د انسان د روزانه چې کم کارونه دي چې هغه پې خپل وکړي که انسان په جسم کې انسولین کم شي یا نه وي نو دا چینی یعنی ګلوکوز چې کم دی دا به سیلز ته دننه نه ځي خلیو ته به دننه نه ځي او انسان چې دی نو هغه به کمزوری فیل کوي او د شوګر نور علامات وي خو دې نه علاوه هم د انسولین چې دی نو څه نور کارونه دي د انسان په جسم کې چې هغه هم تاسو ته پته پکار دي او په دې کې ټولو نه اهم دا دی چې انسان د انسولین چې کم دی دا خوږوالی یعنی ګلوکوز چې کم دی که نه دا چربی ته هم کنورټ کوي چې کله انسان دونه زیات خواږه وخوري چې هغه د چې څونه دته پکار وي هغې نه زیات وي نو د انسولین چې کم د دې جسم کې دی د هغې نه چربی جوړوي د ډیرو خلکو دا خیال وي چې ګني مونږ غوړ شیزونه نه خورو یا چربی نه خورو نو مونږ به نه غټېږو خو دا خو هم ټیک خبره ده خو دې نه علاوه تاسو دا هم پته پکار ده چې کم خواږه شیزونه دي چې په کم کې یعنی روټۍ اوریجې چې دی نو دا هم چونکې کاربوهایډریټس دي دا هم په چینو کې یا خوږو شیزونو کې حسابه وبه نو کم دا کسان دام زیات خوري حد نه زیات خوري د خپل ضرورت نه زیات خوري نو انسولین به دا هم چې دی نو چربی ته کنورټ کوي او دا کس به غټېږي چې څنګه انسولین دا چربی ته کنورټ کوي د انسان جسم کې چربی زیاتېږي نو انسان غټ شي یعنی موټاپا ورته ولګي او چې کله موټاپا ورته ولګي نو دا انسولین چې دی نو دا بیا کار نشي کولی دا بیا سیلز ته ګلوکوز یا خوږوالی نشي دننه کولی او انسان ته د شوګر علامات ورو چالو کېدل سټارټ شي د دې مثال به موږ داسې والو چې یو کس چې دی نو هغه خپل د کور بهر لاره صفا کول غواړي هغه دا ویلي چې زه به خپله لاره به صفا ساتم چې هیڅ قسمه ګن به دې کې نه پرېږدم او چې کله خلک هغې کې ګند اچوي دی هغه لاره خو صفا کوي خو هغه ګند اخلي خپل کور کې هم اچوي او چې خوا کې کم کورونه دي هغې کې هم اچوي یا ګند هغه کورونه کې جمع کوي خو لاره صفا ساتي نو دا کورونه به د ګن نه دونه ډک شي چې دی کې به د ده اوسېدو هم ځای پاتې نه شي لاره خو به صفایي همدک شان دي انسولین هم دی انسولین د انسان په وینه کې چې دی نو د ګلوکوز یعنی د چینو مقدار کمولو دپاره دا ټول ګلوکوز چې دی جسم کې چربی جوړول دې نه چربی جوړوي او جمع کوي دا چربی دونه زیاته شي چې انسان ته موټاپا ولګي او موټاپې د وجې نه چې دی نو د انسولین بیا کار هی نشي کولی هم هغه چربی چې کم انسولین چې دی نو په جسم کې جمع کړي وي هم هغې وجې نه هم دا انسولین بیا کار هی نشي کولی او دې انسان ته چې دی نو د شوګر بیا علامات چالو شي بیا انسان خواږه خوري
او هغه په وینه کې چې دی نو خوږوالی زیاتیږي او انسولین پہ کار نشي کولی او د شوګر علامات چالو شي وته. دا خو دا اوس چې دی نو د دې مقابله به انسان څنګه کوي، دین به بچ کیږي څنګه، او چې کوم د دې نه غلط یعنی د انسان په جسم باندې کوم مضر اثرات چالو شي په مختلف اعضا باندې، هغې نه به انسان څنګه بچ کیږي او د هغې علاج به څنګه کیږي، انشاءالله رو رو موږ دا یو خبره ډسکس کوو. دا یو غټ ډسکشن دی، خو تر بل پروګرام پورې تر هغې ډسکشن پورې موږ تاسو نه غواړو اجازت. د الله په امان.